ملګرو ډېر فرمیشتا مستفاد ده ده شیخ خپل غزل مو روای غدورا د ملګری غزل راکړي دورا قسم دي نمونه نه راځي یو نیم غزل بدو ولا وای یو غزل د ملګری راکړه دا د واده کاستا در ابي خپل وته کوم د غزل له دوله اتن ولا غزل دا شعر د بیواس ملا خیل فرمیش کون کی ملګری دي فرمان عرف پرمی رضا ادریس شمس ارمانی نجیب عرف تور او تنویر احمد سپیشل اتن والا غزل دغه فریاد دلتا فریاد ملګری راغلی دی افغانیان ملګری دے بارا سپیشل اتن کئ غزل لا دیواس ملخ ربی کوم دا دیوانا سی مور وای کوم سا پہلا دا افغانیاں نو تا صرف ساس سرا اتان کوی دے نمت پا غزل کوم ادو دا پہلا ساس سرا Thank you.
سپیشل غزال دا دیواس ملا فیل دا دیواناس سے بیوار بھائی کا سپیشل ارمیش کول کی ملگری دی وسیم عادل جوید ملک ارشاد ارمنی بہرین سے زہید جان بل فرمیش تھا دیلاور دلاور ایر اوان درزی حکیم اللہ مسعود مصفر زبیر ملان عدنان جانی بے وفیز مدجڑ پہل خبر شئی اے پا مذاب داشی کی کے برابر شئی او جدائی کے دے پہ حدائیں خوار و زاریم دے دپارا لزل منو نا پیسار شوی دیوان بیارا کی بانا پا نظر کرئی غزل دادا شیر بیواس ملا خیر اتن والا غزل دادا سپیشن رول مدل پر اتن غزل ہوا یکلا برزے در بے کراریاں اولا مدو ندے اشنا پا انتظار اولا مدو ندے اشنا پا انتظار زالس پر لکھے یارا